بل سلام عليك ته موږ له خدي کې باندې راځي ځکه چې موږ خدي کې اسلام نه شي اختیار ولې ځکه چې وسه بچا شته نه او بس خدای پاک څخه دې رزق جوړا کوي با کنه را کوي نو صاحب والی داسې وو یره ک پر ملک لګ را غرا لرا نو بیا بخی یعنی مزدور تلک سہولت میلا وشي خو مزدور تلک سہولت میلا وشي د غریب سایت ته پوسو تو ول درسونه سبق ول نه چې دلته مزدور ل راوته بس غریبی د ډیره مهنګای د غریبی د نو بس سو بدلته ها موږ زګه ما په دې پټو پټو کړم ما چې ته مزدور په پټي کې ونه چې کار کوي او یا ماشینا نه کیږي بے روزګار خلک ګرځي ټول خلک بے روزګار دي بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم اهل احترامات پختنه منه منه په دې هله چې تاسو برات راکروغ جوړ او د صحت جامې پر تنوي قدم لنکو د بنیر مرکزی خار سواړی بازار کې ناسې ما دغه د ټول مزدوران چې زما سره ناستي دا د سواړی کیسر ولی خان چوک کې دلته ناستي په دې انتظار باندې ناستي چې څوک براشي او مونږ به دیاړې د پاره بوزي دغه ټول مزدوران ټول ورځ چونکې د غنمو لو د غنمو وخت او خلک لوونه کې دا مزدوران د یو ځای او بل ځای نه راغلي دي او په دې تکل باندې ناستي چې څوک به راشي او موږ به د ځان سره بوزي چونکې کورونا تیره شوه د کورونا حالات تیر شو د ټولو نه زیات چې په کورونا کې وځپل شو هغه دغه مزدوران دي د دې مزدورانو به د اوسني احوال پوښتنه کوو نو هیله ده تر پایه زموږ عملتیاو کې زه عبدالحکیار دولت زیما یو حاجي صاحب سره سره ناستې دنه به پوښتنه وکړو حاجي صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام د کوم ځای حاجي صاحب جیره کنگلای کله نو میکله داغي ها دلتا سواله تاسو د پار راغله سواله ته پدی چکر رالو چې را به خرچي اون موږ وځو کو خرچه مرچا هو ګټل چرته وړو نه سره وړو نه سچای چني یا سبل سدانه دونه وړو یا بل سو نو د مجبورای نه راغلی وو او د مجبورای سره شان نشته لري پدی موجوده حالات کې ځکه چې څوک لو لور کوي نو هغه په ماشینانو سره په یو سره په بل سره مزدور نه څوک تاسو هم نه کوي تاسو مره واخو شو چې دلته راغلي سو مرز دي زمانه درې مرز دي درې مرز دي درې مرز سو خاطرې مرز دي سو ورځې ته کار لته لي نه متلې کار نه تلې کار نه بيخي نه تلې بيخي نه تلې نو دا بس کیږي چې ته خپل مزدورکار ته ته روخ کور والدي فامیل والدي او چې مزدوري نه کیږي نو دا به خرچه ته کم ځنه کوي بس الله مالک ته موږ له خدي کې باندې راځي ځکه چې موږ خدي کې اسلام نه شي اختیار ولې ځکه چې وسه بچا شته نه او بس خدای پاک څخه دې رزق جوړا کوي با کنه را کوي نو صاحب والی داسي وو د دینه مخکې تاسو کار کوئ خو لوونو دغه دی دینه مخکې تاسو د دینه مخکې د کوم مزدوري سه یو صبر سه یا په خرګي باندې بار راوړې یا چې کوم دین چا سره خشاک تا کولې لا شیل روبای را کړی یا داسې بس دغه ټاک پک کوون ډیره مننه خوشاله اوسې دل تر اوسه وبلا جی صاحب ناس السلام علیکم جی صاحب وعلیکم السلام جی تاسو د کوم ځای راغلي جی جی زرو سمې ما نن زما پیزه مورز دا پینځم اورز دې چې ګنیر تر اغله لو د پاره راغله ما ته دی اړین نه زمې لو شي هیڅ یو اورز کار نه نه بس یو اورز مې کړی او شپږ سو روپیا را کړی په اومې د شپې زه را سره نشته او دلته چې تاسو لاړ شه لو د پاره نو تاسو ټول اورز چې تاسو لو کوي د اورز دی اړی سو دا د اورز دی اړی چې کم نه درته دا مو وای چې موږ 0 روپیا دی اړی راکې 0 نه راغاته او سو تم نه تیاری ماشینان راشي هغه چې کم دی هغه وخی هغه موږ ته دا خبرې وځي مزور نه ور کوي نو خرچه ور کوي نو یعنی دا ماشینان چې راغلي دي خلک چې ماشینانو باندې لوونه کې تاسو کار خراب کړی دي زین کار خراب کړی نه ټیک اور کوي او نه غور کوي بس دا ماشینان راځي او بس وخی دي او موږ تک څنګه شو با جوړ نو تاسو بس کوي چې تاسو کار نشتا دیاړي نشتا او دلته به سرو غر مو ناسي اخر به تاسو څه کوي ماشومانانو له بس وړي نو بس دا را رکشي نو لکه کورته نشو تلې یار سړی سوړي نشي دا نه با جوړ موږ ته را رکشي چې خرچه نشو برداشت کولای دا نشو کولای دا نه شو پاسې نه شو دل یو نو ولوت نه شو ټینګې دی کنه خامہ هغه غواړي کنه اول ته چې رستم کې خلونه مخ کې کېګل ته دې دیاړي وکړه کنه یاره حال تم دیاړي دا څه خاص نه دا کړې دیاړي بس خو تم ماشینانو او ماشینان یو دا څه خاص نشته دل تر سره یو بل روړ ناشته السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو د کوم ځای نه راغلي منګر رستم مان کوټ نه د کوم ځای نه رستم مان کوټ نه
سو مورز د شو جدل تراغلی او سو ورځې تلې مزدوره تا یو شپه ورځې می تیری کړی یو ورځ می کار کړی یو ورځې کار کړی دیاړی سو دستا سو د ورځې دیاړی وا 800 روپے ور کوي 800 د ماشینان لګیا د ټول بے روزگارا پکر دے چوک پچوک یو دے پر دے پکر دے کار نہ مند کی ہاں ہاں دغه ته سوچ ته دیاړی واخ لے کنا وس خدا حالات دا سیدی چیر س گران شوی دی نو داس تاسو د کور گزاره کیږي په دی باندې میره وا ټیم هغه پاس کو نو سو گزاره دا هغه واخ مجبوری دا ټیم پاس کیږي نو خدا غیر اوس خو کړه پنځم اورز دا کړو نو هغه په خرچه کې لړې نو دل دې سکه دې پچې پوټر کې نو او دینه مخ کې تاسو کار کو مخ کې مونږ پر واستم کې و دغه یو ځای پر ځای کرے خشاک را وړه کر یو شی کر بل شی تاسو چې دلته نه راغلی کله چې آل تلونو شو تاسو آل تلونه کول او بنیر ته نه راغلی تاسو زه هین کې سوچ مونږ به بنیر ته زوخه پوره مزدوری به مونږ بنیر ته بزو سلو لو ورځې ځان بجې تر سه تو ورځې ډګ ها او دلته چې راغلی ماشینا دلته دغه شان ماشینا او زمونږ څه کوي ما په دې پټو پټو کړم ما چې ته مزدور په پټي کې ونی چې کار کوي ہاں یا مشینہ نہیں کیا دے بے روزگار خلق گرزی طول خلق بے روزگار گرزی ڈیرا زیادہ مننا خوشحال ہو سے دل ترا سر او اجی صاحب دے چے گرم سپینا شوی دا خو دلتا پدے کیسر ولی خان چوک کے دلتا دے سرو گرمو تا پدی انتظار ناستے چے سوک برا جی او ددی زنہ بمنگ اوچت کی او منگ با دیاڑی ہو کو اجی صاحب نہ پختنا کو چے اجی صاحب سوائی السلام علیکم اجی صاحب دکم زنہ راغلی رستم نہ ہاں رستم نہ راغلی دلتا سو رزیدو شو چے کار لتلی نہ نہ خو زما دراتلو سلور امر وزدا او درر وزی بے روزگاری میں تیر کلا ٹکنر ملے ہو شوی ہاں بی خی اورز دم کار ہاں دی مشینا نو کار خراب کڑے پدا کو جے کارو نہ ڈپ دی مزدور تا اڈو سو کوئی نہ دس کار مار نہ تا سوچ دل تا سوگرا شی مسی مشین مشین پسی گر جتا سو تنو ہے خیر دے منگ بوزے منگ بل لگا حلال روزی گٹو زمنگ تال تا ماشومانان ناستی بس هغه زمیدار راشي دال تک مشینار خو ګرځي په پټو باندې کنه او مونږ د چبا کنه سن بس الله مالک ته نو کو سوکرا له خو بوم ځه کنی نو بیا ناسي او دینه مخ کې د سکار کوي جی صاحب د دینه مخ کې د دیاړي میاړي په پنجاب ته پتو او یو ځای بل ځای دغه یعنی د کارونو خو نشته کارونو مزه نشته نو چې دا کارونه تاسو نه کوي تاسو ته روخ د پامل کورونه پامل درته ناشتي ماشومانان بچی دینو دا باخیر سکیږي هغه به سخوري نو بس الله مالک ته نو دغه وخرا بنی الله تعالی ته ری نو کله سمو کله خراب او کله څنګه کله څنګه د غریب سره ژوندګی را مخ کې څنګه اوس حالات تاسو ډیر خراب شوی یا که مخ کې حکومتونو کې څنګه اوسنی وس جزه بدایم چې په دې وسنی وخت کې چې کم دنو ډیر غریب سړي ته تکلیف ده غریب سړي ته ډیر تکلیف ده ډیر زیات تکلیف نمونګه دا وایو چې کنه کچه ته پرس کو زمونګه دا حکومت زمونګه د غریبانو ته پوسو کړو دا په ډیره مهرباني او ډیره ښه خبره را ډیره مننه خوشاله اوسې اجي صاحب ډیره مننه الله پاک دې تاسو ټول ارمانونه پوره کړي تاسو چې څه مقصد د پاره ګرځې څه مقصد د پاره راغلی الله پاک دې هغه پوره کړي دل تر سره یو بل ځوان ناشته ځوانم په دې توکل راغلی دی دلته په دې چوک کې ناشته او دا اجي صاحب وایي چې سبق یې ویلې دی تدنه به تاسو کو السلام علیکم دکم زین راغلی روستم نو علیکم سلام ها سو ورځې دی شو جدل تراغلی او سو ورځې دی دیاړی کړی دا نه نه شپږم ورځ دا او دوه ورځې دی دیاړی کړی سلو ورځې اسې ناس ولته چوک کې ها اجي صاحب وایي چې د سبق مې ویلې او جی سبق مې ویلې یو لسم کې وسم سبق کوم لاک ډاون دی زه کراغلی و دلته ها او پلار دی ژوند دی کاغه کار مان کوي او واو کار مان نه غریبانا نی او غریبانا جوړه تو ول درسو نه سبق ولې نه چې دلته مزدور لرا وته بس غریبی د ډیره مهنګای د غریبی د نو بس سو کول دا ها ها خپل تعلیم به دا سي جاري ساتي کنه مزدوره ته مخه کې او تعلیم به جاري ساتو ان شاء الله خپل ها ډیره مننه اجي صاحب تاسو سو وای حکومت نه سو غړې لګ دی خوشا تاسو حکومت نه سو غړې چې سو شي یره ک پر ملک لګ راغرا لرا نو بیا بخی یعنی مزدور تلک سہولت میلا وشي خبر مزدور تلک سہولت میلا وشي د غریب سایت ته پوسو کنه ډیره مننه خوشاله اوسه لتا سو ټول زیاته ډیره مننه کوم کون مودان قدر من دن کو لتا سو هم ډیره زیاته مننه کوم چې ترپای زمنګ ملتیا وکړه الله مو ملشه